پاچا خان برتری غوښتون کینو د برتری د پرزولو د لارې مبارزو او له ازادۍ سره مینه کوله. د زموږ د ملي او ډیموکراتیک انقلاب نه راوروسته دلته زموږ په هیواد کې په خپلو سترګو ولیدل چې هماغه د ازادۍ بین المللي او منطقوي دښمنان کوم چې د هند د خلکو د بیدارۍ او ازادۍ پر ضد جنګېدل د افغانستان د خلکو د نیکمرغۍ او ترقۍ پر ضد هم جنګېږي. دی په دې ډېر ځورېده چې د زاړه استعمار اخلاق افغان د افغان په لاس وژني او قربانۍ د خپل کور ورانولو ته راپاسولي دي. ده غوښتل چې له خارج څخه د تحمیل شوي جنګ د مخنیوي لپاره د افغانستان په ټولو خلکو وګرځي، لیکن د ناروغتیا په شرایطو کې په غرونو او درو ګرځېدل او په لوړو ژورو باندې تلل راتلل د تګران وو. زموږ جمهوري دولت او د افغانستان د خلق ډیموکراتیک ګوند تر پایه پورې د افغانستان د انقلاب پر مسایلو باندې له باچا خان سره نږدې تفاهم او مشاوره لرله. باچا خان د افغانستان انقلاب ته لوی امید کړی و. دی د دې انقلاب په عادلانه ازادي بخونکي خصوصیاتو باندې باوري و. هغه چې ټول عمر د تربګنیو دښمنیو او غچ اخیستلو مخالف او د عدم تشدد علمبردار وو د افغانانو او پښتنو په کور کې اور نشو لیدای او د دغه اور د مړولو لپاره یې غږ پورته کړ. د افغانستان د جمهوریت د ملي روغې جوړې سیاست د فخر افغان خان عبدالغفار خان د بشپړ تایید او ملاتړ څخه برخوردار وو، ځکه چې هغه ډاډه وو چې ملي روغه جوړه د ورور وژنې په اور اوبه اچوي، مرور ورونه سره پخلا کوي او د تباهۍ مخه نیسي، په وطن او سیمه کې سوله او آرامي راولي او د هیواد د سمسورولو او آبادولو لپاره لار پرانیزي. د په انقلاب کې لیوشي څخه کرکه کوله. هغه د ورور وژنې جنګ جګړه وه چې د امریکا د امپریالیزم او د هغه د انډیوالانو له لوري د افغانستان پر خلکو تپل شوې ده. باچا خان پوهېده چې د دنیا زاړه قابضان دا د وینو وږي استعماري او امپریالیستي لیوان د افغانانو له انقلاب سره دښمني کوي. امپریالیزم نشي زغملی چې دلته د دې باتورو او ننګیالویو افغانانو په وطن کې داسې څراغ ولګېږي چې د پیړیو ورکه لار لا روښانه کړي او زیاریستونکی او په وطن مین انسان د اسارت له تیارو نه د حقیقي خپلواکۍ آزادۍ او نیکمرغۍ ارمان ته ورسوي. موږ د خدای په فضل دا توان په ځان کې وینو چې دا د آزادۍ او عزت ځاله، دا د قهرمانو پلرونو سنگر ګران افغانستان وساتو، آبادې کړو او د انسانیت، عدالت، ورورۍ او برابرۍ زانګو او ټاټوبه یې وګرځوو. همدا و د لوی باچا خان ارمان. له پېښور څخه تر جلال آباد پورې لاره یو ځل بیا د تاریخ په بهیر کې په دې نازیږي چې د هند د نیمې وچې د ستر ضد استعماري او ضد امپریالیستي شخصیت د جنازې د پرتمینو پرګنیزو مراسمو شاهده وه. پرېږده چې دا لاره د خیبر دره د باچا خان د جادې په نامه یاده کړو. زموږ په وطن کې باچا خان د فخر افغان او د آزادۍ د پلار په نامه یادوه. د افغانستان د جمهوریت رهبری پریکړه وکړه چې د آزادۍ لمر نشان
د آزادۍ پلار ته تفویض کړي. زه نوموړی نشان د باچا خان زوی د هغوی د لارې ستر ادامه ورکوونکي د ملي ډیموکراتیک مبارزې لارښوونکي او د افغان ولس ستر ملګري خان عبدالولي خان ته تفویضوم. Let it come.